سلام اوس هم د ایولس بجو خبرونه. 15 طالبان د کندز په چاردری ولسوالۍ کې په خپل ماین چاودنه کې ووژل شول. د کندز رسنیو دفتر مسؤلین وایي دغه پیښه نن سهار هغه مهال رامنځته شوه چې دوی غوښتل یو بوشکۍ ماین دیاري ولسوالۍ د لارې په اوږدو کې ځای پر ځای کړي، خو تر هغې مخکې وچاودېد. له دې سره سم د لوګر د خیروار ولسوالۍ په شاوخوا سیمو کې په یوه هوایي برید کې هم 15 طالبان وژل شوي او دیاري ډلې یو موټر او یو شمېر وسلې هم له منځه تللې دي. د جوزجان د فیض آباد ولسوالۍ لپاره د طالبان نومول شوی ولسوال ونیول شو. د څرګر ملي ادارې د خبر پاڼې له مخې دغه کس چې مولوي عبیدالله نومیږي او په حنفي مشهور دی، شبرغان ښار ته د ننوتو پر مهال د څرګر ملي ادارې کارکوونکو له لورې تر پېژندنې وروسته نیول شوی دی. ویل کېږي له نیول شوي کسه اوس هم پوښتنې روانې دي. و ماشومان د غزني په مقر ولسوالۍ کې په یوې چاودنه کې ووژل شول. د غزنی د والی ویاندوی په دې پیښه کې چې تېره ورځ یادي ولسوالۍ په چمبران سیمه کې رامنځته شوی، دوه نور ماشومان هم ټپیان شوي دي. د نوموړي په وینا دغه ماین د طالبانو لوري په یاده سیمه کې ځای پر ځای شوی و، خو طالبانو لا تر اوسه په دې اړه څه نه دي ویلي. د فرا یو شمېر اوسیدونکي د جګړې له امله له ښکېلو خواوو غواړي چې د روژې د مبارک میاشتې په درناوي اور بند وکړي، څو خلک په آرامه فضا کې دغه میاشت تېره کړي. له بل لوري د فرا سیمه ییز مسؤلین وایي په دغه ولایت کې د افغان ځواکونو ټولې اړتیاوې او د تشکیلاتو کمښت پوره کړی او دغه ځواکونه هڅې کوي څو د فراهیانو لپاره ډاډمنه فضا برابره کړي. ویل کېږي د روژې له پایله تر اوسه یوازې په فرا او بادغیس ولایتونو کې د روان نښتو له امله نږدې 500 دولتي سرتیرو ته مرګ ژوبله اوښتې او ویل کېږي د لویدیځ زون په ځینو برخو کې لا هم جګړه روانه ده. تر څه وخته به دا بدبختي وسي؟ تر څه وخته به دا روژنه وسي؟ ځوانان هم خلاص وه. سبا که د یو بیګانه مملکت په مقابل کې ودرېږي، موږ تاسې ځوانان ټول بیا به بېرته پښېماني کوو چې وای دا څنګه بدبختي وشي. موږ تاسې پلانکي پلانکي ځوانانو ډېر قهرمان قهرمان کسان مو د لاسه ورکړل، که په اخوا کې دي که په دې خوا کې دي، ټوله د بینه ولاړه، د بل په مقابل کې بیا نه شو درېدل، نه شوای چې ودرېږو. صغیر زیاد داریم، یتیم زیاد داریم، بس هست دیگه جنگ، بس هست. اقلا نمی ماه مبارک رمضان مد نظر گرفته به این ماه شریف آتش بس شد، بسیار خوب میشه. زمان استاش تشکیل هم زیادیگی، امتیاز ما هم دیگی، او نور مستقیم در مرکز سر زمان استاش رابطه ای نور استاش در فرایی ولس با پوک بل ولیت پاره نش رکبار میشه واسم توسط طالب، توسط دولانی تاره ای را نشان میده که اینا وحشت دهشت هم دازه. اینا نمیخوان صلح و تامین امنیت نمیخوان. او د لوګر یو شمېر اوسیدونکي دغه ولایت د پوهنې په برخه کې له یو شمېر ستونزو سره ټکوي. دوی وایي د ولسوالۍ په ګډون په مرکز پل ارم ښار کې لا هم ځینې ښوونځي ودانۍ نه لري او په ډېریو نورو ښوونځیو کې د درسي کتابونو، مسلکي ښوونکو او د څښاک اوبو د نه شتون ستونزه لا پر ځای پاتې ده. په پل علم ښار کې د یو شمېر ښوونځیو مسؤلین وایي په ولسوالۍ کې د جګړو له امله مرکزي ښوونځیو ته د زده کوونکو راتګ زیات شوی چې د کافي ودانیو د نشتون له امله نشي کولی ټولو ته د زده کړو موقع برابره کړي. په ورته مهال د لوګر ولایت سیمه ییز مسؤلین د تیر په څېر وایي هڅه کوي څو دغه ستونزې هوارې کړي. ویل کېږي د یاد ولایت له 313 ښوونځیو 114 ودانۍ نه لري. دا تر دې مهاله وروستي خبرونه، تر بیا مو الله امد.